الله الرحمن الرحیم. بیا هم ښه راغلاست. نن زموږ ستاسې کلاس د پایتون strings په اړه دی. پایتون string څه شی دی؟ A string is a sequence of characters. String contains alphabet, digit and special character. string خپله په پایتون کې چې موږ string وایي، string خپله یې د کرکټرونو یا د حروفو مجموعه ده یا سیکوینس دی. string یا دغه موږ ستاسې ټکسټ وایي یا متن ورته وایو یا لیکنه. دا یوه لیکنه چې ده دا خپله د حروف کلمو دغه سیمبولونه لکه ډاټ یعنې ټکی، اټ، سوالیه، ندایه او خپله د ډیجیټس یعنې عدد هم په سټرینګ راتلی شي. د دغو مجموعې ته موږ تاسې خپله یو سټرینګ ویلی شو یا د دغو حروفو عددو سمبولونو مجموعې ته ټکسټ ویلی شو. دغه د سټرینګز هغه تعریف دی چې موږ تاسې وایو. له هغه وروسته موږ تاسې وایو سټرینګ مشین چې دی یعنې کمپیوټر چې دی دا خپله حروف نه پیژني، نو ځکه دی دغه حروف، عدد او کرکټر دا دی باینري یعنې خپل ژبې ته اړوي. د کمپیوټر ژبه موږ وایو باینري د 0 1 ده، نو دی هم دغه زموږ ستاسې سټرینګ چې دی یا ټکسټ چې دی دا دی باینري ته اړوي چې دغه حالت ته انکوډینګ وایي. انکوډینګ یعنې د حروفو یا عددو اړول و باینري لنګویج ته دې ته انکوډینګ وایي، یا های لیول لنګویج و شین لنګویج ته تبدیلولو ته انکوډینګ وایي. دغه پروسیس ته چې زموږ ستاسې ټکسټ د یو 0 1 ته اړوي دغه پروسیس ته انکوډینګ دی، او د دغه پروسیس سرچپه عملیه ډیکوډینګ ده، یعنې چې بیرته هغه باینري موږ ستاسې په ټکسټ بدلوي دې ته ډیکوډینګ وایي. مثال زه وایم 2 جمع 2 دا کمپیوټر ته ورکوم، کمپیوټر دغه 2 او 2 چې دی دا د باینري ته اړوي چې دغه حالت ډیکوډینګ سو، انکوډینګ سو، بخښنه غواړم. دغه حالت چې دی دا 2 او 2 باینري ته واړوي دا انکوډینګ سو. دی هلته پروسیس په اجرا کې 2 او 2 په باینري کې سره جمع کړي، بیرته چې موږ ته آوټپوټ ښکاره کوي پر سکرین باندې هغه 4 وي. 4 خپله د عدد دی. دغه عدد چې دی د باینري څخه بیرته دغه رزلټ و های لیول لنګویج ته یا عددو ته راړوي، عددو ته راړوي یا سټرینګ ته راړوي، دغه حالت ته ډیکوډینګ وایي. یعنې انکوډینګ د سټرینګ ټکسټ عددو بدلول و باینري ته، او ډیکوډینګ د باینري بدلول بیرته سټرینګ ته، دغه حالات ته ډیکوډینګ انکوډینګ وایي. او دغه 2 کامن رولونه چې دی یو اسکي کوډ دی یو یونیکوډ دی. د دغه انکوډینګ او ډیکوډینګ لپاره دغه 2 کامن ډېر استعمالیږي چې اسکي کوډ او یونیکوډ دی. مثال سټرینګ زه وایم دغه ټکسټ چې دی دې ته ما یو سټرینګ اساین کړی دی، زه غواړم دغه سټرینګ پرینټ کړم پایتون کې. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم نو دلته به موږ ته دغه سټرینګ پرینټ کې وایي A string is a sequence of characters. String can contain alphabet, digit and special characters. دا فرینډس له هغه وروسته مختلفې عملیې موږ پر دغه سټرینګ باندې اجرا کولی شو. مختلف ډول عملیې پر اجرا کولی شو چې هغه د سټرینګ سلایسینګ دی، ملټیپل لاین سټرینګ دی. څنګه کولی شو موږ په پایتون کې ملټیپل لاین سټرینګ وکړو؟ موږ تاسې وویل چې ملټیپل لاین کمنټ چې موږ کوو هغه 3 کوټیشن دی چې دغه تریپل کوټیشن کاروو، بیا دلته وروسته او د دغه په منځ کې چې کوم دغه کوو دا ملټیپل لاین کمنټ دی. که چیرې دغه کمنټ موږ تاسې یو وریبل ته اساین کړو یا په یو وریبل کې ذخیره کړو دا ملټیپل لاین سټرینګ جوړیږي. زه غواړم دغه ملټیپل لاین سټرینګ یا یو پاراګراف پرینټ کړم. که وګورم دغه پاراګراف یې موږ ته پرینټ کړي I am from Kunduz, Afghanistan. I love Afghan nation. The Afghan nation is proud of me. دغه یو سټرینګ و، ملټیپل لاین سټرینګ و په پایتون کې. د هغه وروسته موږ تاسې وایو چې سټرینګ سلایسینګ دی. مثال زه یو دغه کمنټ کوم او زه دلته یو ټکسټ اخلم، یو وریبل د A په نامه اخلم او دې ته سټرینګ اساین کوم. دا یو سټرینګ ما اساین کړي، غواړم دغه پرینټ کړم. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم، که وګورم I love Afghanistan، دغه یو سټرینګ و چې ما پرینټ کړي په پایتون کې. څنګه سلایسینګ یعنې په ټوټو ویشل دا موږ څنګه کولی شو؟ زه غواړم د دغه سټرینګ سلایسینګ وکړم یعنې پرینټ کړه. موږ تاسې دغه کوټیشن اخلو، دغه سکویر بریکټس یعنې دغه قوسونه اخلو چې دغه ته سکویر بریکټس وایي په انګلیش کې. دغه قوسونه چې موږ واخیستله په دغه قوسونو کې موږ د سلایسینګ کوو. اول یعنې د اول انډکس څخه شروع کړو چې دلته اول انډکس I دی، بیا تر
اول انډیکس آی دی بیا موږ تاسې شاریحه چې په پښتو کې ورته وایو او کولن په پروګرامینګ کې موږ ورته وایو دغه کار و کولن لس یعنې له یوه څخه تر لسم حرفه چې خپله پروګرامینګ چې دی یا کمپیوټر چې دی هغه د زیرو څخه شروع کوي نو دا آی زموږ زیرو انډکس دی زه هم د اول انډکس څخه شروع کړم بیا تر لسم په دغه سلایسینګ کې دغه حرف چې موږ چې پاسه لیکلي دا عدد شامل دی او دا لس شامل نه دی یعنې دی د اول څخه تر نه پورې موږ ته عدد پرنټوي یعنې لسم نه دی شامل که چیرې موږ تاسې دا وګورئ یعنې انډکسینګ کوو لو افغانستان نو دغه سپیس یې هم موږ ته پرنټ نه کوي ځکه د زیرو څخه د اول څخه موږ تاسې شروع کړی آی پرېښودی سپیس پرنټ شو او بیا لو افغان ای اف جي که چیرې وګورو دا سپیس یو انډکس دوم انډکس ال درېیم او څلورم وي پنځم ای شپږم سپیس اووم اتم نهم یعنې ترجیح پورې یعنې نم لسم نه دی کې شامل دا شروع که چیرې موږ غواړو پرنټ که له شروع څخه یعنې له زیرو انډکس څخه بیا یوازې کولن هغه د زیرو انډکس نه یعنې دی اتومات له سټارټ څخه شروع کوي او تر شلم انډکس یعنې 19 کرکټره دلته موږ ته پرنټ کوي یعنې د زیرو انډکس څخه شروع تر 19 کرکټره دی ته موږ پرنټ کوي سوري ایرر یې ځکه راکړي چې زموږ سینټاکس ایرر و ا کولن شل چیرې زه دا پروګرام رن کړم ګور آی لو افغانستان یعنې مکمل جمله موږ ته پرېښودل چې دا تر شلم پورې ولاړې یعنې 19 کرکټره که موږ دا شمار کړو انشاءالله دا به 19 کرکټره وي غواړو موږ تاسې د پای انډکس نه کو پرنټ ا سلایسینګ کوم یعنې د پنځم کرکټر شروع کړه یا د پنځم انډکس څخه تر پای پورې لاړ چې هر څونه انډکس وي یعنې د پای انډکس موږ دا د ای افغانستان د پنځم څخه شروع کړی دغه ای کې راغله دغه څلور یې پرېښي دي یعنې دا پنځه شامل دي پکښې کې که چیرې موږ غواړو ماینس انډکسینګ دلته څنګه وکاروو یعنې زه غواړم چې له یوه څه شروع کړه تر ماینس شپږ پورې یعنې که وګورو لو افغانستان یوه څه شروع شو کله چې د یو څه ماینس شپږ تر دغه ځایه پورې راغی ماینس شپږ یعنې دغه د پای شپږ کرکټره چې دي یا دا د پای پنځه شپږ کرکټر چې دي هغه پرنټ نه سوه د ان وروسته ځکه دی تر ماینس شپږو د یوه څخه تر ماینس شپږو پورې ولاړې چې هغه آی هم نه دی پرنټ سوی دلته دغه و ماینس انډکسینګ چې موږ کاروو دغه د پایتن سټرینګ سلایسینګ و چې موږ سټرینګ داسې سلایس کولی شو یا په ټوټو ویشل شو د هغه وروسته موډیفای سټرینګ موږ وایو موډیفای یعنې د سټرینګ ترتیبول منظم کول یعنې هغه که چیرې موږ غواړو هغه دوباره تنظیم کړو یعنې مثال نوم غلط دی نوم سم کول دې ته موډیفای وایي دوباره تنظیم کول کتل نو موږ راځو موډیفای سټرینګ په هغه کې موږ اپر کیس لرو لور کیس لرو ریپلیس لرو چې غواړو یو سټرینګ پر بل سټرینګ ریپلیس کړو نو راځو د سټرینګ موډیفای سټرینګ برخې ته اپر کیس موږ تاسې لرو که چیرې زه دلته یو ټیکسټ لرم زه غواړم دغه جمله په یوه ټیکسټ کې واخلم دغه یو سټرینګ ما واخیستی غواړم که زه دغه سټرینګ لومړی پرنټ کړم نو دا به په هغه کوم شکل چې ما لیکلی ده په هغه شکل موږ تاسې ته پرنټ سي که وګورو کوم شکل چې ما اخیستی دی هغه پرنټ کړم زه غواړم دغه جمله یا دا سټرینګ اپر کیس ته واړم یعنې ټول حروف یې ما ته غټ سي نو پرنټ دا اپر فنکشن یا میتھډ موږ کاروو که چیرې زه اوس دا پرنټ کړم دا جمله هغه د مکمل غټو حروفو ته واوښته چې دا و زموږ ستاسې لپاره سټرینګ اپر میتھډ یعنې موډیفای مو کوي دا سټرینګ که چیرې زه راسم دغه جملات کمنټ کړم او د لوور کیس برخې ته راسم په لوور کیس کې زه بیا هم ټیکسټ اخلم او په ټیکسټ کې زه دغه ټول اپر کیس کرکټرز دی پرنټ که چیرې زه دا رن کړم که وګورو دغه ټوله جمله په اپر کیس لیټر موږ ته لیکل شوې ده غواړو دا لور کیس ته واړو نو موږ تاسې د لور فنکشن کاروو یعنې دا خپله د جاوا د پایتن هغه میتھډ دی د موډیفای میتھډ سټرینګ موډیفاید که وګورو دا جمله بیرته لور کیس ته واوښتله نو دا دوهم ریپلیس دی موږ تاسې یو یعنې یوه کلمه یا ورډ یا یو حروف یا دغه ریپلیس کول چې موږ تاسې څنګه ریپلیس کوو یعنې هغه تغیر کوو په بله کلمه یې بدلوو
نو لومړی زه یو ټکسټ اخلم دا زما لپاره ټکسټ و دا پرنټ کوم که چیرې زه دا پرنټ کړم دا زما ټکسټ ماته پرنټ شو د هغه وروسته دغه د سرچ کلمه سرچ د سټرینګ دغه د کلمه چې ده دا زه غواړم چې په دغه یې تبدیل کړم په فار باندې تبدیل کړم نو زه وایم پرنټ txt dot replace موږ څه دوه ارګومنټس غواړي یو هغه ارګومنټ چې موږ غواړو تبدیل یې کړو یعنې زموږ په ټکسټ کې هغه کلمه غواړي چې موږ یې تبدیل کړو زه وایم دغه د کلمه tha چې ده دا ماته ریپلیس کړه دا موږ تاسې په سټرینګ یعنې په ډبل کوټیشن کې پاسو د دوهم ارګومنټس هغه ارګومنټس چې موږ غواړو دا د په څه شي ریپلیس کوو نو هغه موږ ته درته په فار یې ریپلیس کړه که چیرې زه دا جملات رن کړمه که وګورو دغه دی فار نو دغه د کلمه موږ ته په فار ریپلیس که وګورو دلته د ټولې کلمې موږ ته په فار باندې ریپلیس شوې چې دغه د ریپلیس فنکشن کار و له هغه وروسته موږ تاسې یو بل سټرینګ سپلایټ فنکشن لرو یعنې موږ غواړو سپلایټ ویشلو ته وایي یعنې جلا کولو ته وایي موږ غواړو یو سټرینګ جلا کړو زه ورته وایم ای زما یو وریبل دی او دې ته زه اساین کوم هلو ورلډ دا یو سټرینګ دی یوه جمله ده زه غواړم چې دا لومړی پرنټ کړم پرنټ ای له هغه وروسته زه دا پروګرام رن کوم که وګورو هلو ورلډ زه غواړم دغه زما هلو ورلډ سپلایټ کړم نو زه ورته وایم پرنټ یې کړه کله چې موږ دغه سټرینګ سپلایټ کوو دی خپله په یو لیست کې په لیست کې دا هلو ورلډ دوه ایټمز راځي هلو جلا ایټم راځي د لیست او ورلډ جلا ایټم د لیست راځي نو زه ورته وایم ای ډاټ سپلایټ فنکشن کاروو او سپلایټ ته موږ یو ټکس د څه شي په واسطه یې موږ غواړو جلا کړو نو زه ورته وایم د کامه په واسطه یې موږ جلا کوو یعنې ای ډاټ سپلایټ د کامه په واسطه که موږ چیرې دا پروګرام رن کړو که وګورو دا یو لیست موږ ته جوړ شو او په لیست کې که وګورو هلو جلا ایټم دی او ورلډ جلا ایټم دی او د کاما په واسطه باندې دا سپلایټ شوي یا جلا شوي دي چې دا د سپلایټ فنکشن کار و هغه اوس موږ سټریپ فنکشن وایو یا میتډ وایو د سټریپ هغه وایټ سپیسونه له منځه وړي یعنې زموږ په سټرینګ کې که کوم وایټ سپیسونه وي هغه دا له منځه وړي زه غواړم دلته وکاروم سپلیټ فن کنټرول وي زه هم هلو ورلډ هلو دلته که وګورو یو څلور سپیسه اندازه لري که چیرې راسو نو تاسې دا سټرینګ چې دی دا دلته یو فاصله لري یعنې وایټ سپیس لري د لاین له دغه څخه څلور کرکټره که زه دا رن کړم پروګرام که وګورو دلته څلور کرکټره وایټ سپیس لري څنګه غواړو چې دا وایټ سپیسونه له منځه ووځي نو موږ تاسې د سټریپ فنکشن کاروو یا میتډ کاروو ای ډاټ سټریپ کوم وخت چې دا پروګرام رن کړم که وګورو هغه څلور سپیسه وایټ سپیس چې و هغه یې له منځه یوړ نو دا و د سټرینګز موډیفای هغه فنکشنونه یا میتډونه د هغه وروسته موږ د پایتان سټرینګ کنکټینیشن اپریټرز وایو او خپله د سټرینګ فارمټس وایو کنکټینیشن اپریټر موږ ته دوه سټرینګه یو ځای کوي مثال زه وایم ا او سی وریبل دی زه غواړم سی ته اساین کړم د ا سټرینګ د بي له سټرینګ سره یو ځای کوو او سی ته اساین کوو له هغه وروسته موږ تاسې دا پرنټ کوو که وګورو هلو ورلډ دا دوه سټرینګونه یې موږ ته یو ځای کړي دا د کنکټینیشن اپریټرز کار و د هغه وروسته موږ سټرینګ فارمټینګ وایو فارمټینګ په څه حساب زه غواړم دلته یو وریبل نیم ډیکلیر کړم د نیم وروسته زه یو بل وریبل د ایج په نامه ډیکلیر کوم دوه وریبلونه یو د نیم او بل د ایج په نامه ما وریبلونه واخیستل زه غواړم چې داسې یو جمله پرنټ کړم چې زما نوم دا شی دی او دومره عمر لرم نو زه وایم پرنټ زه غواړم هغه نیم دلته ولیکم خو هغه وریبل دی موږ تاسې کاروو آی ایم and I am اوس که چیرې زه دغه جمله رن کړم که وګورو زموږ ستاسې هغه سټیټمنټ یو غیر منظمه جمله جوړه شوه I am old دانش درویش دا یو داسې جمله ده چې هېڅ مفهوم له دې څه نشي اخیستل کېدلی نو څنګه کولی شو چې دغه وریبلونه هر یو په خپل ځای باندې په صحیح ځای باندې پرنټ شي نو موږ تاسې دغه بریکټس کاروو او دلته د اولډ وروسته چې موږ ته
I am بیا هم موږ تاسې دلته بریکټس کاروو او له بریکټس وروسته زه د یرز لیکم او له هغه وروسته اولډ. دا زموږ ستاسې لپاره هغه سټرینګ شو. د سټرینګ مابعده چې موږ غواړو چې هغه د نیم په دغه اول بریکټس کې راسي او دغه ایج په دغه دوم بریکټس کې راسي. نو دلته د ډاټ فارمټینګ فنکشن یا میتھډ موږ ستاسې کاروو ډاټ فارمټ میتھډ کاروو او دې ته موږ تاسې خپل دغه دوه وریبلونه چې یو نیم دی پاسوو او دوهم ایج دی. دا فارمټ دا فنکشن دغه میتھډ دا کار کوي چې دغه نیم په دغه اول کوټیشن کې یا په دغه اول بریکټس کې لیکي یا قوسو کې او دغه ایج والیو په دغه دوهم قوسونه چې موږ انتخاب کړي په دغو کې لیکي، یعنې ځای پر ځای کوي. که چیرې اوس دغه پروګرام موږ تاسې رن کړو زموږ جمله به یو معناداره جمله سي I am دانش I am 23 years old چې دا یو مفهوم لرونکی سټیټمنټ جوړ شو چې دا د فارمټ فنکشن کار